بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده سوالات وجوابات بدي مباركة سلسلة كي ده الله رب العزت بتوفيق سرانا يوصل دو أتيا نمبر نشست أو ناس ده أو بدي كي أولاني السؤال ده ده يورور ده چه يوصله د چا نه سامان واخلي په قرضو پیسو باندې، یعنی نیټه ورته کیږي دومره وخت بعد به درکوم، یا په قسطونو باندې یا په یو ځای، خو دومره ده چې څوک چې پرې دا سامان خرڅوي نو هغه ورته دا وایي که نیټې نه دې پیسې لیټ کړي نو بیا به دومره زیاتې ورسره راکوي به تورې جرمانه، نو دا کار به جایز وي او که نه. الجواب، اول دا مسله یاده کوي چې دا بیې دا معاملات چې کوم دي د عامو مسلمانانو منځ کې دا راځي، دا داسې معاملات دي چې د هر چا ورته ضرورت راځي، او دې مسلو ته کم سه کم د دین په باره کې دومره صحیح زده کول پکار وي چې روزمره چې کم معاملات دي، مسایل دي، عبادات دي، دا کې په باره کې څه نه انسان ته پته وي. او د عوامو د بعضو دا ذهن جوړ شوی دی چې دین زده کول معنی عالم جوړېدل، او هر سړی خو عالم نشي جوړېدی. څوک چې دا خبره کوي دا سوچ کوي دا غلطه خبره ده، او دا ورسره م یاد که دا عالم جوړېدم داسې اسان کار نه دی. که ستا ذهن کې دی چې زه به یو څو ورځې کښېنم کتاب ته، استاذ ته، یونیورسٹی کې به داخله والم، یا په جامعه کې یو کال دوه، او بس بیا به زمانه شیخ الاسلام ابن تیمیه جوړ شوی، مانه به امام بخاری جوړ شوی، دا ستا غلط سوچ دی. عالم جوړېده د الله د توفیق نه بعد، د لوی محنت غواړي، لوی کوشش غواړي، لوی عمر غواړي، لوی مال غواړي، وخت غواړي، د هر څه چې رایوځي کې او د دې قرباني ورکړي، هله سړی په څه نه څه پوه شي. خو دومره ده چې یو سړی هغه څه زده کړي چې هغه ده ته راپېښېږي، چې د هغې په باره کې خود ده پته وي که نه. روزمره مسایل زیاد وم روزمره، یعنې ستا جون کې دام نه چې په میاشت کې یو پیر راځي، کال کې یو پیر راځي، هفته کې یو پیر، روزانه تا ته د دې مسلو ضرورت راځي، او ته دې سره مخ کېږي. د دې په باره کې خو دومره څه زده کوي چې ته په رڼا کې که نه. دا معاملات چې زموږ خپل منځ کې کم راځي، د بیې، د قرضو، نور داسې د اجارې مسایل دي، دا خو هغه مسایل دي چې دا روزمره د انسان په ژوند کې راځي، او دي تر هر چا ضرورت دي. هر مسله کې هر وخت خو داسې هم نه شي کېدی چې یو عالم به تا ته تیار نه سي، ته به ورسره رابطه کوي او به تا ته وایي چې او داسې کولی شي او داسې نه شي کولی. او بله دا چې هر وخت خو موږ صب دام نه کوو چې بس د عالم نه به صب تپوس کوو، ځان به نه پوه کوو، موږ به ځان هم پوه کوو، موږ به دا مسله بې د دې نه هم یاده کړو چې لا موږ ته راپېښه شوې نه ده، خو کېدی شي راپېښه شي، ژوند کې راتلی شي، ځان به پوه که بل ته هم وښایه، په خپله د ته هم رڼا شوه، بل ته هم رڼا که. دا مسله د بیې ده چې ده د اخري وخت کې دا مشهوره شوې ده، او د پښتنو کشتي هغه دا چې چاله هر قسمه سامان ورکې په یو نیټه باندې، بیا ورته وایي دا پیسې به پلانۍ تاریخ باندې راکوې، یا دومره دومره به راکوې په دومره وخت کې، که دې لیټ کړي بیا به جرمانه راکوې. او په دې کې ټول ناسي ټول په ګواهي وکړي، یا سید 50,000 روپۍ به دې زیاتې درکوي، 1,00,000 روپۍ به دې زیاتې درکوي. کله چې یو څوک راولګي د چا نه سامان والي، هغه پیسې د ده په ذمه کې قرض پاتې شي، دا په ده باندې قرضه ده د پلانۍ، د هغه چا په قرضه ده چا چې سامان خرڅ کړی دی. او چې کله دا شرط وتړلی شي که نه، چې که دا قرضې دې د خپل وخت نه لیټ کړه نو ماله به دومره زیاتې راکوې، دې ته سود وایي.
قرض دی کنه قرض نه دی لکه اوس دې ته ټول خلک سود وایي چې ته یو چاله پیسې ورکړې زر یاله او دا دې ورته ووایي یاره که شپږ میاشتې بعد دې رانه کړې شپږ میاشتو پورې وخت دی نو بیا به دا مال 1200 راکړې دې ته ټول سود وایي خو چې ته په چا سامان خرڅ کړې د زر ریالو نو په هغه ستا زر یاله پاتې شو کنه دې ته هم قرضه وایي او بیا ورته ته دا ووایي که دا پیسې تا په میاشت کې رانه کړې نو بیا به مال 1200 راکړې او دا هم سود دی کنه په قرض پسې دې شرط یې وتړو چې په دې قرضو پسې به زه فایده لم زه به په دې پسې زیاتې پیسې لم نو دا کار ناروا دی خو دلته نن سبا یو بله مسله راوتې ده پتهن ستاسو به ورته سوچ تلی یا نه او زمونږ دا پښتانه د یعنې داسې کمی نه دی خو دومره دی چې په اعتبار د نورو قومونو موږ لږ دنیا کې لږ شاته یو دنیوي اعتبار سره موږ لږ شاته یو یعنې چې نور قومونه په تعلیم کې ډېر مخکې تري موږ په هغو پسې اوس روان یو شاته انټرنیټ استعمالولو کې نور زموږ نه ډېر مخکې دي موږ لا پوره بې پوه هم نه یو نن سبا بعض داسې کمپنیانې راوتي دي چې دینه به بعض ملګري خبرې اکثر به تې نه خبر هغوی دا وایي وایي ستا دا پیسې به موږ ورکو لکه ته اوس سامان لې او دا سامان په څو دی مثال په لس زر روپۍ دي هغوی دا پیسې به موږ ورکو دا لس زر روپۍ به موږ ورکو ته موږ له دقه لس زره بیا په کشتونو راکوه دې ته ظاهره کې هر سړی خوشحالېږي دا ښکلې خبره یعنې لس زر روپۍ زما نه نقدې لانړې دغه کمپنۍ والا به یې ورکړي دا مسله په اکثرو ملکونو کې نن سبا راوتې ده بعضو کمپنیانو دا طریقه شروع کړې لس زر روپۍ به هغه ورکړي بیا به ورته زه زر زر روپۍ د میاشتې ورکوم که چېرته داسې یي چې بالکل دقه شان معاملې نور پکې اخوا دېخوا څه نه وي دا خو جایز دي هېڅ خبره نه لکه یو سړی تا سره احسان کوي چې پیسې به زه ورکړم بیا مال زر زر یاد راکوه هېڅ خبره نه مسله دلته دا ده چې دې خو تا نه فایده نه لري نو دې فایده الی د چا نه اکثر د دوی د دغه کمپنیانو سره عقد شوی هغوی ورته دغه ریټ راکم کړي دته باقی پاسی پیسې پاتې کی مشکل دی کې دا دی چې عقد کې دا خبره لیکي کم عقد چې ته د انټرنیټ په ذریعه د موبایل په ذریعه د هغه سره موافقه پی کې هغه دا دی که تا دا پیسې لیټ کړې یعنی میاشت کې زر روپۍ قسط دی که تا لیټ کړې نو بیا به دنه موږ 50 روپۍ زیاتې لو دا په دې عقد کې لیکي نور پکې څه نه وي دا پکې دلته دا خبره یاده کړي یو سړی وایي زه دا پیسې ورکوم زما طاقت شتي چې هر میاشت زر روپۍ ورکم دوی زمانه دا زیاتې نشي اخیستی نو په ما څه ګناه شوه زه به ده سره د عقد اوکې کړم او زه به دستخط هم وکړم زه وایم چې صحیح شو کارو شو زه خواستم زر روپۍ ورکولی شم بیا به هم دا ناروای او بیا هم ناروا دي وجه دا ده چې ته د هغه سره په داسې عقد باندې دستخط کوې چې هغې کې یو ربوي د سودي شرط لیکلی شوی دی او په دې ته راضي کېږي د هغه سره دستخط راضي کېدل دي کنه دویمه مسله دا ده او چا دا ویلي دي چې ته نشي لیټ کېدی ستا څه پته لګي د مستقبل کېدی چې تا نه هېر شي نشي کېدی او کېدی چې ته بیمار شي دا پیسې دوی ته نشي رسولی او کېدی چې ته غریب شي ته خو نن وایي چې زه ورکولی شم کېدی چې ته غریب شي کېدی چې ته په سفر باندې شي نشي ورکولی ډېرې خبرې مخې ته راتلی شي دا خبره کول چې نه زما خپل ځان باندې یقین دی چې زه دا پیسې په ټیم ورکولی شم تاسو کولی شي چې مستقبل کې زما په ځان باندې یقین دی مستقبل څه پته لګي که نه ډېرې خبرې په مستقبل کې راتلی شي نو که څوک دا ویم چې زه دې کمپنۍ والا پیسې پوره ورکوم په ټیم یې ورکوم ما نه لیټ کېږي نه موږ ورته بیا هم وایو چې دا کار ناروا دی ولې عقد کې ورسره ته اتفاق په سود باندې کې یوه دویمه دا چې دې هېڅ ګرنټي نشتي چې ته به دا پیسې په ټیم هغه ته ورسې ځکه چې په جون کې ډېرې خبرې راتلی شي او د هغې ته ته پته نشتي نو داسې کېږي او داسې شوي دي نو په دې مسله کې ځان ډېر هوښیار ساتي او ځان بیدار ساتي نن سبا د انټرنیټ کې چې کوم د معاملات مالی روان دي که نه
ده هغه وخت پورې په یو معامله کې او په یو کار کې به ننه نوځي چې څو پورې دې د یو عالم دین سره مشوره نه یې کړې او څو پورې د هغه نه تپوس نه یې کړې، ځکه چې دا خو نن سبا د پیسو ګټلو زمانه ده او غالبا دې ته پکې څوک نه ګوري چې حلال دی او که حرام دی، خو پیسې زیاتول غواړي او قصه اسانه شوې ده. پخوا به مزدوریانې دغه سختې سختې مزدوریانې به اوس خلکو تعلیمونه کړي دي انټرنیټ ته، ته به خپل کور کې ناستې او پیسې ګټلی شي. نو سړی وي دا خو مزید زما په ډډه لګولي سوپې ته او په خپل کټ کې به پروت یم پیسې به ګټم، صحیح ده مزید خو دلته به معلومات پوره کړي چې آیا دا معامله په شریعت کې جایز ده او کنه ده. او اکثر چې کومې کمپنیانې لګیا دي په انټرنیټ په ذریعه باندې تجارتونه کوي هغه اکثر د انګریزانو کمپنیانې دي او انګریزان پکې تاله دې ته نه ګوري چې دا حلال دی او که دا حرام دی، ځکه دې باب کې ډېر احتیاط کوي. کلم دې سي مسله راشي نو د هغې په باره کې تپوس کوي، تپوس د عالم نه کوي چې دا معامله به جایز وي او که نه. والله اعلم. خلاصه دا ده چې قرضو په نیټه کې جرمانی یا خوده که د نیټې نه لیټ شي دا سود کې راځي، دا جرمانی ورمانی نشتی. جرمانو خو ته به قرضو کې زیاتې کوي کنه، که هغه قرض دي سي دی چې تا سړي له پیسې ورکړي او که تا پیسې شی خرڅ کړی دی استا به پیسې پاتې شوي، دا دواړه قرض دي. دا یو روس سوال کړی دی وی داسې حدیث دي چې خپلو ښځو ته لوڼو ته بیبیانو ته سورة النور وښایي. الجواب، امام طبراني یو روایت راوړی او امام حاکم هم راوړی دی. هغه روایت کې دا دی وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې لا تعلموهن الكتاب، زنانو ته لیکل لوستل مه ښایي، خو هغوی ته سورة النور وښایي. دا روایت سندن انتهایی کمزوره روایت دی او په دې کې دوه راویان راځي دواړو به سندونو کې، چې یو امام دا روایت امام حاکم راوړی یو طبراني راوړی. یو د محمد ابن ابراهیم الشامی دا یو راوی دی، یو د عبدالوهاب ابن الضحاک، او دا دواړه په دوی دا تهمت دی چې دوی به دروغ وي، او چې کله په راوی باندې دا تهمت لګېدلی چې دا دروغجن دی نو دا هغه روایت نه قبلیږي. یو روایت کې داسې هم راځي امام سعید ابن منصور په خپل سننو کې راوړی دی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې علموا رجالكم سورة المائدة وعلموا نساءكم سورة النور. خپلو سړو ته سورة المائدة وښایي، خپلو ښځو ته سورة النور وښایي. خو دا سندن کمزوره روایت دی. عتاب ابن بشیر په دې کې یو راوي دی او هغه کمزوری راوي دی. داسې هېڅ روایت د رسول صلی الله علیه وسلم نه دی ثابت چې خپلو بیبیانو ته او ښځو ته سورة النور وښایي. دلته دوه مسلې دي، یو ده چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه په صحیح سند دا خبره ثابت شوه، دا هم سعید بن منصور په خپل سنن کې راوړی. عمر بن خطاب رضی الله عنه به دا خبره کوله ویعلمو نساءکم سورة النور، خپلو بیبیانو ته سورة النور وښایي. نو په هغه پورې دا خبره صحیح ده، خو چې رسول صلی الله علیه وسلم ته رسې به سند صحیح نه دی. عمر بن خطاب رضی الله عنه دا خبره په دې کړې ده چې سورة النور کې ډیر هغه مسلې ذکر شوي دي چې هغه د زنانو د عفت او د حیا او د عزت سره تعلق ساتي. د پردې مسایل پکې تفصیلا ذکر شوي دي، زنانه به د چانه پرده کوي د چانه به نه کوي، د فحاشۍ لارې هغه الله رب العزت په سورة النور کې بندې کړې دي. مشرا زنانه په دې باندې ځان پوه کړي چې الله یې د فحاشۍ نه وساتي، الله یې د بې حیايۍ نه وساتي. دې دپاره سورة النور خپلو زنانو ته وښایي، او ډېرو علماو دا خبره لیکلې ده چې زنانو ته سورة النور دا زده کوي، چې دوی دا مسلې زده کړي، د حجاب دا د ځان د پاک ساتلو دا مسایل دا ټولې زده کړي. خو دې روایت کې اوسره دا دي، دا اولنۍ د کمزورې روایت چې امام طبراني راوړی دی او امام حاکم راوړی دی، وایي زنانو ته لیکل مه ښایي او سورة النور ورته وښایي. دا بعض خلک پیش کوي او تعجب به وکړي چې پته نشي دې خلکو علم ګوره کم ذکر دی، وایي زنانو دپاره اصل کې علم کول د سره شتي نه، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې دوی ته لیکل لوستل مه ښایي.
دا خبره چا کړی ده؟ وی دی روایت کې راغلی، دا روایت خو انتهایی کمزوری روایت ده، بلکې شیخ البانی رحمه الله وی حدیث موضوع، دا منګړت روایت دی، ځکه چې دوه راویانو به دروغ وی. او عجیبه دا شوی ده، دا دواړه راویان دروغ وی، یو د محمد ابن ابراهیم الشامی، بل د عبد الوهاب ابن الضحاک. شیخ البانی رحمه الله عجیبه خبره کړې ده، وی دی محمد کې یو بله بیماری وه، ده به د نورو خلکو سندونه پټول او هغه به د خپل سند بیانو، یعنی حدیث به پټو، دروغ به هم وي حدیث به هم پټو. نو دلته دا محمد دروغجن رالګېدلی دی، د عبدالوهاب روایت یې پټ کړی دی چې هغه هم دروغجن دی. نو دروغجن د دروغجن نه غلا کړې ده. دا روایت انتهایي کمزورې روایت ده، په دې علما پوهېږي. علم سره علم نه یوازې عالم ورته ویلی کېږي، هغه پرې نه پوهېږي. زنانو دپاره دینی تعلیم، دنیوي تعلیم کول دا روا دي، بلکې دینی تعلیم کول خو لازم دي بعضو حالاتو کې او بعضو مسلو کې. او رسول صلی الله علیه وسلم پسې زنانه راغلی وي، یا رسول الله، تا ټولې ورځې او ټول ټیمونه سړو له ورکړي دي، زموږ دپاره مې ورځ وټاکه. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی دپاره خاص ورځ وټاکله، خاص ورځ د زنانه وه. نو په هغه ورځ به هغوی ته وعظ او نصیحت او علم به ورته خو. نو دینی علم دا خو ازده کول پکار دي، دنیوي علم هم زنانه ازده کولی شي او ازده کولو له پکار دي، خصوصا هغه علم چې پای کې دا د زنانو خدمت کولی شي. خو کې شرط دا دی، که دینی تعلیم دی او که دنیوي، دا شرط ټولو دپاره دی چې په حیا او په پرده کې به زی راځي، فتنه به دې نه جوړېږي. چې کله چې فتنه جوړېده، حیا او پرده پکې نه وه، نو بیا به دا جومات ته نه پرېږدي، پاتې له علم یې زده کول شو. یو زنانه جومات ته ځي او د دې نه فتنه جوړېږي په لاره کې، یا د زنانه بدچلنه ده، سړی به پوهېږي چېرې دا بدچلنه ده، دا د فتنې دپاره وځي، دا زنانه به جومات ته منځله نه پرېږدي، پاتې له علم شو، که هغه دیني او که دنیاوي. نور زنانو له پکار ده چې دینی تعلیم مو کی او دنیوي مو کی، خو په حدود د شریعت کې، په حدود د شریعت کې، چې د پردې خیال ساتلی کېږي، اختلاط پکې نه وي. اختلاط معنی ګډون د سړو او د ښځو، دا به پکې نه وي. ښځې ځان له په یو ګډوډ ماحول کې، ځان له د کور نه لرې په کمرو کې اوسیږي، او هلته هلکان هم دي، هلته استاذان هم دي، او هلته نشې تماشې هم دي، هلته ډمتوب هم دي، هلته فحاشي هم دي. شریعت د دې هرګز اجازت نه ورکوي. که زنانه پرده کې زیره ځي، یو ښایسته ماحول کې، فتنه تی نه جوړېږي، د زنانه زیم د سبق دپاره. کله سړی په زنانه باندې، د کور په زنانه باندې پوه شي چې صحیح ده، لاره خو صفا ده، ظاهره کې دا په پرده کې زیره ځي، خو د زنانه بدچلنه ده، داسې زنانه به بار ته نه پرېږدي، ځکه چې دا په غلطه اراده باندې زیره ځي، د هغې دا کردار نه پته لګي. نور د زنانو دپاره سبق ویل داسې ناروا نه دي، که دینی ده او که دنیاوي ده. خو دواړو کې دا شرط به مخې ته ساتي چې شریعت په حدودو کې دننه وي، خصوصا هغه تعلیمونه دنیاوي په کار چې زنانه یې زده کړي. لکه د ډاکټرۍ بعض مسایل داګه چې سړی خپله ښځه روانه کړي او سړی ډاکټر پسې ځي، زنانه نه وي، چې زنانه دومره تعلیم وکړي چې زنانه ډاکترانې پیدا شي. داسې بعض نورې مسایل دي، لکه سکول کې استاذه زنانه په کار ده، بعضو علاقو کې لوی لوی جنکي هغو ته سړي سبق وایي، دا ناروا دي. زنانه به زنانو ته سبق وایي، دغه شان دینی سبق کې دا په مدرسو کې استاذان چې دي هغه سړي دي. اگر که دوی دا وایي، اگر که دوی دا وایي چې منځ کې پرده ده، منځ کې دیوال دی، موږ وایو صحیح ده، خو د دین غوره دا دی چې د زنانو تعلیم کړی و او دوی ورته ډایرک سبق ووایي، دا غوره نه دا چې غوره وه. نو په کار ده چې نه تعلیم وکړی شي، خو د شریعت د حدودو به پکې خیال ساتلی کی. ښه، دا یو رو سوال کړی دی، وایي دا مسله ما تاسو نه او د نورو علماو نه څو څو پیرې اورېدلې چې حدیث کې دا راغلي چې رسول صلی الله علیه وسلم خپله نوسۍ په منځ کې اوچته کړې ده. او سوال دا دی چې اوس یو ماشوم ځان سره په منځ کې ته اوچت کړي، او
هغه پوری سه پلیتین ختی میچازو سرسرات پوری نو د دې سره د مونځ او اودس ماتیږي او که نه؟ جواب نه مخکې دا خبره ده کې چې انشاءالله عمدة الاحکام درس سبا کم دی هغې کې دا حدیث په مخې نه راځي، هلته به ښه تفصیل بیانیږي. د مانځه د صحیح کېدو دپاره شرطونه دي چې هغه شریعت بیان کړي دي. یو شرط پکې دا دی چې په بدن به پلیتوالی نه وي، په دیزي کې به پلیتوالی نه وي، او په کپړه به پلیتوالی نه وي. بدن زه کپړه دا به صفا ساتي، کله ته په مانځه باندې ودرېږي که نه؟ نو شرط دا دی چې ستا بدن د پلیتوالي نه پاکي، دویم په کوم ځای چې مونځ کوې چې دا د پلیتوالي نه پاکي، دریم په کومو کپړو کې چې ته لیږې مونځ کوې چې دا کپړې د ګندګۍ او د پلیتوالي نه پاکي. نو که چېرته چا مونځ وکړو او د ده په کپړو باندې پلیتوالی لګېدلی، یا د ده په بدن باندې پلیتوالی لګېدلی، یا د پلیتوالی ځان سره راغستی، او هغه پلیتوالی داسې کېدای شي لکه اوس یو سړی د هغه سره سلوخې دی څه شی دی مانځه کې ځان سره جیب کېښودی او په هغې کې څه شی دی پای کې پلیتوالی د ځان سره پلیتوالی راغستی دی که یا یو ماشوم یې راغستی دی چې په هغه پورې پلیتوالی نښتی دی او ده ته د دې هر څه پته ده چې او زما دا کپړې پلیتې دي یا ځای پلیت دی یا به بدن پلیتوالی دی یا ما ځان سره پلیتوالی راغستی دی. نو په داسې ټیم کې د جمهور العلما فتوا دا ده چې د ده دا مونځ باطل دی، اودس ورسره نه ماتېږي. دا اودس د ماتېدو دې سره څه کار نشتی، مونځ یې صرف چې دی هغه څه شو هغه باطل شو. تاسو په دې مسلو پوهېږي که نه پوهېږي؟ مونځ یې باطل شو، اودس دې سره نه باطلېږي. لکه اوس یو سړی دی اودس یې روغ دی، هغه ته یکدم پته ولګېدی چې یاره زما په دې کپړو خو پلیتوالی لګېدلی، نو دې سره دا اودس نه ماتېږي. ها که مونځ کوي او ده ته دا پته وي چې زما په کپړو پلیتوالی لګېدلی دی او په دغه کپړو کې مونځ وکړي، نو دا مونځ یې باطل دی. ځکه چې یو شرط چې ده ته شریعت ښوولی و د قصدن سره د علمه په هغې باندې عمل نه دی کړی، او که شرط او چې د ګندګۍ نه به ځان صفا ساتي او د ځان صفا نه دی ساتلی او ځان یې لرې نه دی ساتلی. خو دا ورسره قید ولګوئ. ګوره موږ وایي چې یو سړی ماشوم ځان سره غېږ کې ونیسي او که ماشوم پورې پلیتوالی لګېدلی، نو دې سره مونځ ما دومره تفصیل وکړو ذکر ته ما په منځ کې وویل چې تاسو زما په دې مسلو پوهېږي. مونځ ورسره باطلېږي. شرط ورسره دا دی چې ده ته پته وي، چې ده ته پته وي. که چېرته ده ته پته نه وي یا ده ته پته وه خو د ده نه خبره یېره شوه، نو مونځ یې چې کوم کړی دی هغه صحیح دی. یعنی یو سړی دی هغه مانځه ته ودرېدو او په کپړو باندې پلیتوالی لګېدلی، په کپړو که پلیتوالی که یا ماشوم ځان سره غېږ کې راغستی او په هغه پلیتوالی لګېدلی، دا ټول یو شان مسله ده. د ده په کپړو کې پلیتوالی دی، دی په مانځه باندې ودرېدو، ده ته پته نه وه. مونځ چې کله ختم شو د کپړو دوکو اره په دې خو پلیتوالی مونځ یې صحیح دی، که مونځ چې کړی هغه صحیح دی. او ذکر ته وایم هغه مسلې خو لازم یادې کې کمی چې روزمره تاسو ته مخې ته راځي او راتلی شي. دا مسله مونږ کې هر چا مخې ته راتلی شي که نه شي راتلی راتلی شي. نو یاده که دا مسله چې ده ته پته یي او سره د پلیتوالي مونځ کې که هغه ځای پلیت وي، که هغه کپړې دي، که هغه بدن دی، او که پلیتوالی د ځان سره په څه طریقه راغستی دی او تا ته پته وي، دا مونځ نه کېږي او ده صحیح دی. او چې پته ورته نه وي وروسته ورته پته ولګېده، مونځ صحیح دی. او که د مانځه په دوران کې ورته پته ولګېده، که د دې پلیتوالي نه ځان د مانځه په دوران کې خلاصولی شي، د مانځه په دوران کې دې ته ځان خلاص کړي. دلیل بارک الله فیک. حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر په پیزارو کې مونځ کوو او جبریل علیه السلام پسې راغی ورته ووی چې ستا په دې یو پیزار کې پلیتوالی دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم دا خپل پیزار وویستو. صحابه کرامو چې وکتو هغوی مې یو پیزار وویستو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم هغوی نه تپوس وکړو چې تاسو ولې پیزار لرې کو؟ یا رسول الله تاسو لرې کو رأیناک خلعت، موږ ګورو چې تاسو پیزار لرې کو. هغه ورته وویل چې ما پسې خو جبریل راغلی دی او جبریل علیه السلام ماته ویلو چې ستا په دې پیزار کې ګندګي ده.
كشرت د منصب دوران کې تزان د دې ګندګی نه لری کولای شي نو سیده کني شي لری کوله نو به ځان د ګندګی لری کو بیا موسکی نو د ماشوم مثلا دې شي شو او دا د جمهور العلماء قول دي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بمدى فتوى وركولا سعيد بن المسيب او امام عطاء امام مجاهد او دو مدير له علماء اكثر علماء داو داوي فتوى دا شي كلا سريتا بطاني او رسطو تبطا ولا جدا ومنزي سيدي دلتا وجه سريتا سؤال كولي شو بطن استاو زين تبدا راغلي وكنيزك جدا دا اغا تشا زين تدا سؤال لا تليشي تشا اغا خبيدار ناسي ها لا دا خو فوائد دي يا كما چې تا دا مسله بیان کړه نسوار د تا منځ کې دا راواچو نسوار او سګرټ سوال دا دی نسوار یا سګرټ پلیت دي نجاست دی نجاست خو نه دی که نه نو چې نجاست نه دی او سړي سره جیب کې پراته وي مونځ کېږي که نه کېږي کیږي مونږ سره د دې چې لکه یو بې ادبي ده ځکه چې نشې والا شی خو دی که نه خادید ګنده شی دی ګوره دا خبره یاده کوي چې کله وویلی شي که نه چې دا پلانې شیز ګنده دی سخا شی دی نو سخا په دوه قسمه یو ګنده په معنی ده چې پلید دی یو ګنده په معنی ده چې ګنده دی خو پلید نه دی یعنی د خلکو طبیعت دا ګنده ګڼي د خلکو طبیعت دا شی ګنده ګڼي چې طبیعت او فطرت سلیمه وي لکه مثال به درکم یو سړی دې الټې وکړې او الټې په کپړو ولګېدې الټې ګندګي نه ده خو پلیتي ده نه پلیت خو نه دی که نه نجاست خونه دی که نه دا مونځ صحیح ده که نه صحیح مونځ صحیح ده یا یو سړی دی په لمنه باندې پوزه پاک کړه د بعضو داسې ښه عادت وي ځان یې ماشوم جوړ کړی و په لمنه او په لاسونو دا ګندګي نو دا هم ګندګي ده که نه خو پریتوالی نه دی نو دغه شیان دا نسوار او سګرټ دا هغه پریتوالی نه دی چې د هغې په موجودګۍ سره چې ستا جیب کې یا بدن سره لګېدلې لمونځ نه کېږي هغه پلیتوالی خو ماته نه ښکاري چې دا هغه پلیتوالی دی ځکه چې دې کې خو څه داسې پاڼې استعمال شوي دي که نسوار دي که سګرټ دي که بل شی دی دې کې داسې پاڼې او داسې څه استعمال شوي دي چې هغه سړي له نشه ورکوي خو د هغې د پلیتوالي فتوا څوک نه شي ورکولی الا دا چې د یو شي یقیني پته ولګي چې دا پلانې پلیت شی پکې استعمال شوی هغه جدا مسله ده هغه مسئله چې ستاسو ته ذهن لا نه هغه دا ده او دا سوال دی چې تا چې په دې جواب کې دا وي چې یو سړي ته دا پته نه وي چې زما په دې بدن پریتوالی دی د ده مونځ وشو یو سړی دی مونځ یې وکړو وروسته ورته پته ولګېده چې زما اودس نه و دره مونځ شوی دی که نه یې شوی نه دی شوی دی به دا مونځ بیا کوي په دې کې به باقي څه فرق دی یعنی نیجدی خواه گتم پتن آجی ما او دست نیه کرده نو خود دام شرط تی کنه چی تا بدن ده گندگی نسپا ساتی او نه جواب گره دی داریت که نو خود صحیح شونه د ګندګۍ نه بدن صفا ساتل زی پاک ساتل دا هم شرط منځ نه دی او لازم دي که نه فرق دا یاد کړي شریعت کې یو ته ویلی کېږي فعل المأمور چې شریعت دته ویلي دا کار به کې دته مأمور فعل المأمور وایي دا کار به کې یو یې ترک المحظور دا کار به نه کې دا کار به کې دا به نه کې دا کار به کې په دې کې نسیان عذر نه دی دا کار به نه کې د دې نه به ځان ساتي په دې کې هېرېدل عذر دی پتنې چې پوه شوې که نه اودس به کې امر دی په دې کې هېرېدل عذر نه دی
ځان به د ګندګۍ نه ساتې ته منع کړې چې مه کوه په دې کې شریعت ستا عذر مني دلیل په دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث ته نو د اودس موږ ته د کولو امر شوی دی موږ ته دا نه وي چې د اودس نه ځان بچ کا د اودس د کولو امر دی او د ګندګۍ نه د بچ کېدو امر دی نو یو کول دی یو بچ کېدلی په کولو کې عذر نشتی چې یاره ما نه یېرو یا داسې یا دغه چې کوم شریعت تا ته شی ویلی چې دینه ځان لرې ساته او تا نه هیرو او د هغې نه دې ځان لرې ونه ساتو په دې کې ستا عذر منلی کېږي اوس په تاسو پوه شوئ که نه دا یو ورور سوال کړی دی وي نن سبا د سوالګري ډېر شوي دي خصوصا زموږ په دې ملکونو کې او هغوی قسمه قسم هیلۍ جوړوي بعض وایي زړون یم بعض وایي زه چاړه یم څوک ګوډ ګوډ ګرځي څوک وایي زخمي یم څوک څه وایي څوک څه وایي د دې خلکو سره څنګه تعامل پکار دی مال ورکول پکار دي که نه دي ځکه چې موږ ته هېڅ پته نه لګي دا رښتینی او که دروغجن دي نو که چېرته زه تحقیق کوم چې یاره دا به رښتینی او که نه به وي په دې کې به زه ګناهګار یم او که نه او که مال ورکم او وروسته پته ولګي چې دروغجن و نو دې به څه کېږي اول دا مسله یاده کوي چې نه دي جایز یو کس له چې هغه د خلکو نه مال وغواړي یا څه شی وغواړي او هغه غیر محتاج وي نه دي جایز یا دې مال ګټلی شي هغه دپاره نه دي جایز رزق ګټلی شي مزدوري کولی شي دله نه دي جایز چې دې د خلکو نه سوالونه کوي دا حرام دی او شریعت دینه منع کړی دی او دې کې ځان ذلیله کول دي او دې کې پردی حق خوړل دي ځکه چې داسې خلک دي چې هغوی مزدوري نشي کولی داسې خلک دي چې هغه یقینا محتاج دي او دې هم راولګېد هغوی دغه خلکو هغه حق چې دی هغه خوري نو دا ناروا کار دی الا لکه یو سړی دی داسې غریب دی چې هیڅ ورسره نشتي لکه یې غریبانانو مقصد غریب ګورې لازم نه دی چې له ده سره به بالکل څه نه وي غریب هغه هم دی چې شتي ورسره څه خو پوره حاجتونه یې پرې نه پوره کېږي دا هم غریب دی او غریب هغه هم دی چې هغه بالکل لکه او مسکینا ذا متربه لکه قرآن کې چې الله ویلی د خاورو خاون خاورو خاون څه مطلب هیڅ ورسره نشتي اوس داسې غریب دی دی معذوره یې چې سوال وکړي دغه شان یو سړي باندې قرض دومره زیات شوی دی چې غریب که په کلونو مزدوري وکړي نو مزدوري نه میلاویږي که ورته میلاو شي پکې دا قرضې ختمولی نه شي اوس دی چا ته ووایي چې یاره که مرسته ما سره وکړي هېڅ خبره نه په یو دغه شان یو سړی دی چې هغه مزدوري نه شي کولی بیمار دی معذوره دی زنانه ده نو دا هغه احوال دي چې په دې کې سوال کولی شي خو هم شرط ورسره دا دی د هغه وخت پورې چې حاجت یې پوره شي څومره چې ده ضرورت یې بس ضرورت نه زیات نه کور دې نن سبا تجارت جوړ شوی دی او دا د دغه خلکو دپاره ښه کامیاب تجارت دی په جوماتونو کې په لارو کوڅو کې بلکې او دا پکې اوس نن سبا بله طریقه راوتې ده چې د دغه زمونږ د دې ملکونو نه د خوا او شا دا ملکونه چې دغه دي د هغې نه ښه باقاعده په ویزو باندې خلک راوستی کېږي دلته د سوال دپاره بس زموږ په ملکونو کې چې کومې طریقې روانې کړي د هغې خو تپوس مه کوه چېرته ډېر هوښیار انسان به چې هغه به پې پوه شي نور هلته قسمه قسم طریقې بلکې د دې ټیکهداران دي دا تجارت دی ټیکهدار سره مثال کې لس کسان دي دا ټیکهدار یې په ګاډو کې بوزي کې نه بیا د ورځې به دومره ته ټیکهدار له ورکې باقي ستای دي ښه پوره تجارت دی په دې حرم کې په دې مکه مدینه کې دا عجم دا زموږ د تربونو دا خلک ډېر شي هلته میلاوي یا زنانه دا اکثر د ټیکهدارانو سره دي هغوی له ویزې کړي دي راوستي دي دا حقیقت دی دا توریان چې هلته لګي د افریقې والا سړي پورې جشي ونخلي سم په دروغو زما لاس پرې شوی ده او خپه مې ګوډه ده دلته دا بعض د جوماتونو کې چې پاسي د عربو کې مانځه نه بعد ځوان سړی به یو بس ګډوډ به خوځېږي را خوځېږي چې زه بیمار یم روغ رمټې اکثر
ودي ناس التجارة جوړ شي وزړونی هم اوس موږ سره دي سمشین خوم نه جرا سترګې ولا باغزي کې چیکو توري چشمه لګولي او امسا سره لاس کی او دا ټک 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 ځان رولې گئیم سړی ور منډې کې بس یاره د الله بندې د کیدی شي رښتیا وي دا کیدی شي یعنی د دوی د لاسا هغه رښتینې غریبانه چې څوک هغه بګې څوک نه پیژني نه ته به یې راوچت کې ته بوله پیسې مور کې او چې د دیوال نه اخوا شي هغه چشمې به جیب ته کې هغه امسا به راټوله کې تا پورې به مو وخاندې او لاړه به شي دینې تجارت جوړ شوی زموږ په ملک کې دا قیسې ډېرې زیاتې کېږي ډېرې زیاتې په ماشومانو په ځوانانو په خپلې سړي لګي او د دې خون چې والي که نه لیونی نه دی چې مزدوریانې کوي یو سړی مسافري کوي غریب د سهار نه د ماښامه پورې مزدوري کوي ماښام ورته سل لیاله میلاو شي دومره یې ځان ستړی کړی او سل لیاله کور ته راشي ستړی او بیا اوږده شي او لږ سبا بیا مزدوري لري او یو سړی دوه درې جوماتونو باندې وګرځي او دوه درې سوره جمع کړي او هیڅ ستړی والی نشته او بس ځان به شرمې ځان به ذلیله کې د الله د شریعت خلاف ورزي به کې او څو چغې به وایي کیدی څوک دلته دیکم درکړي کیدی څوک دلته کار وشي کیدی شي حکومت تیم ونیسي دا ذلت به برداشت کوي نور پکې څه نشتي دا ذلت به برداشت کوي الله یې زموږ ټول ساتي او د الله د شریعت خلاف ورزي به کې دروغ به پکې وایي دوکې به ورکې او درې څلور سوراله به راوړي بس پکې هوښیاریانې د دې عربو د دې د سعودیانو د علاقې نه دي دوی د جوماتونو راګیر کړي هلته هغوی شی مضبوط ورکوي دلته به بیا هم زموږ دا خلک کېږي چې چا سره دومره پیسې نه دوه ریاله پنځه ریاله لس ریاله هغوی چې نوټ ورکوي نو اکثر پنځوس پکې کمزور پکې پنځوس ورکوي کله داسې به راشي ما په خپلې لیدلي دمام ته زه تللی وم یو ځای کې ما مونځ وکړو نو چې راوتم دې دروازې کې یو کس ناست او بیلی نیولی او د هسپتال کاغذونه کیدی شي ګوره ما ته اوس ته وایي چې دې دروازو د لاسه پکې دغه رښتینې پته نه لګي نو کیدی شي سړی محتاج او کیدی شي دروغجنو د عرب چې به راتلو سل لاله پنځوس ټول هغه ترجمه شي یو پکې پنځه سو لاله ور ورکړو ځکه چې دوی کې سخاوت ډېر دی بل دنیا ورسره الله پراخه ورکړې ده نو دې لیونی دی چې دې مزدوري یعنې کوي او ځکه ډېر پکې نیول شوي دي ښه بنګلې دي ښه ګاډي دي د قیمتي ګاډي نه به راکوشي د قیمتي ګاډي نه او د جومات مخې ته به کیږي نو ته به حیران شي چې یاله داس بله پکې دا طریقه نن سبا راوتې ده سړی به ودرې او وایي زه را روان وم وایي بټوه رانه ورکړی شوي د ګاډي کې مې نه پیټرول شته نور څه شته مدې دې پنجابیانو کې مارېدلې ډېر دي چې واړو سره ګاډي کې ناشي سړي په زړه وسوځي چې یاره واړو سره هم ګاډي کې ناشتي او پېټرولو پیسې ورسره نشتي چې دې غریب بسي خو زه ته دا واله نو پېټرول خو نن سبا چې بالکل ګاډي ته ناچې را سل یو نیم سل یاره خو چېرته تلي نه دي په دې پوره نه ډکېږي اکثر ګاډي نو زه سل یاله واله لکه دام د نیمه ټانکۍ شو زه نو هغه هم تا نه وایي ولې چې بد بد د تم لږ وګوري چې بس سل یاله خو یو نیمه ټانکۍ کېږي او واړو سره ناشي نوی موټر د دومره نه ګاډي تا سره دی وزیر دوبۍ نه روان وم ماته پېټرول کته شوي او دومره اوږدې چکرې ته وایي تاسې د پېټرولو پیسې رښتې نو دسې به په رښتیا هم اوس چا سره کېږي سړی په هغه باندې هم شکی شي چېرې دی به هم دروغ په حرم کې اکثر سړی ته وایي وایي ما نه جامې ورکې شوي دي بایکې بټوه هم تلې ده او د خوراکیس نشتي او په ژړا به شي سړی انسان زړه خو سوزی فطرت دا دی چې سړی چې الا دا چې سخت زړه والی جدا خبر نو نن سبا د دې نه کاروبار جوړ شوی دی تحقیق کول چیرې دا سړی به مستحق یو که نه دې کې څه ګناه نشتی خو تحقیق په دې طریقې سره نه چې ته سړی راونیسو ته پوسونه او سم د ځان نه دغه جوړ کې تڼهدار او سړی د ګرېوان نه نیولی او ته پوسونه کې نه خپل عقل او خیارتوب به استعمال کی چیرې دې کېدی شي دی به یي لکه ما یو پیر جومات کې یو کس ولید هغه د الله داسې ښکاره کړی او داسې پټۍ دې تاو کړې ده او دا ځای په دې یعنې دلته هم سپینه پټۍ دلته هم سپینه پټۍ دا ځای ښکاره دی تک سور او دا زما لاس کینسر شوی دی
دا کینسر شوی دا خلکو په ډېر زړه وسوځېدو. ما سوچ کو چې دا اخر کم ډاکټر دی چې ټول لاس یې ولا پټۍ کړی او د کینسر اغېزې ولا پرېښودی. خو عقل ته ډایریک راځي، بل کینسر خو الله دې مونږ ټول ساتي، او چې بچه راغلی الله دې روغ صحت ورکړي. ډېر خطرناکه بیماري ده، په دې کې څوک ټینګېدی نه شي. ډاکټران ورته نشي ستنې وایي، او د دې لاس د دروازې سره ناست و چې زه ورغلم سلام مې ورسره وکړو. اردو والا وکم ما ورته صرف په دې غوږ کې داسې وي ما که ویني وي په دې قصه، نو داسې ځي ته دې رسۍ چې مور به مې ویني. یو ډاري کې هغه لاس بوټ کو روان شو، ما که ویني وي نو دې ځي ته دې رسۍ چې نور به مې ویني. ډاري کې روان شو، نو کله سړی خپل عقل استعمال کړي هوښیارتوب چې یاره دا به رښتینی یو که نه. خو بهر حال که چېرته دا سړی رښتینی هم نه او دروغجنی او تا ولا پیسې ورکړې، نو الله رب العزت ستا صدقه قبوله کړه. ولې؟ انما الاعمال بالنیات. او یو ښایسته حدیث دی صحیح بخاری صحیح مسلم کې، رسول صلی الله علیه وسلم وی یو سړی دا ویلو چې لاتصدقن بصدقه، زه به لازم صدقه ورکوم. دا یو سړی دیسې ویلو. وی بیا ووتو د کور نه چې صدقه چاله ورکم، فوضعها فی ید سارق، نو هغه صدقه یې غله ورکړه. چې سحر شو خلکو ټولو دکه بس کو چې تصدق علی سارق، ای وی غل خلکو صدقه ورکړې ده، ټولو خلکو دا بس کو. هغه هم خبر شو، نو هغه دا وی اللهم لك الحمد، یالله ستا بیا هم شکر او حمد ویمه، لأتصدقن بصدقه، زه به بله صدقه ورکم. چې دې لاړ صدقه ورکول، هغه یو زیناکاره ښځو هغې لی ورکړه. سحر له ټولو خلکو بیا باس کو چې تصدق الليل على زانیه، وي دا تېر شوي شپه وي زیناکارې ښځې له چا صدقه ورکړې ده، هغه بیا وي اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد بیا وي زه به صدقه ورکو. سبحان الله بدرين بيريج الصدقة وركولا فوضعها في يد غني يوم مال دار رسول الله صدقة ورك سحر لطول خلق باس كوجي تصدق على غني يرو مال دار رسول الله سري خيرات ورك ناغب بيامو اللهم لك الحمد على سارق ولا زاني وعلى غني. يا الله بيام ستا شكر دي كزناكار واغستاو كغل واغستاو كمال دار. نو دته بیا ده وویلی شو دې سړي ته دا چا چې صدقه ورکړې، اما صدقتک علی سارق، د الله طرف نو دا پیغام وویلی شو. هر چې هغه تا چې هغه غله صدقه ورکړې وه، فلعله ان یستعف عن سرقته، نو کیدی شي د هغې د لاسه دې د غلا نه بند شي. څنګه به د غلا نه بند شي؟ غل موړ شو کیدیش، او دیشم کیدی هی جه غل لا حیا ورله ها چې نوګر دا خو د غریبانو خلکو حق ته او زه د عالم دا ما کم کار شروع کړی دی، احساس ودنی شي کیدی کیدی شو. و اما الزانيه فلعلها ان تستعف عن زناها، و زناکار کیدی شي د زنا نه شي بنشي گئی، پیسو ته ضرورت ته او پیسې ورته ورکړي. واما الغني، هر چې مالدار دی مالدار له بسه ګوري. بارك الله فيك. غني له به حیا ورشي، نو یاره که وګوره، یعنی زه د بل مال ته داسې یم چې زه ته خیرات والا پکار دی چې ما هم د ده په شان صدقه کولی، نو دی به هم راولېږي د خپلو پیسو نه به څه کوي صدقې به ورکوي. نو خیر په هر طرف کې و، خیر په هر طرف کې دی. نو چې کله یو سړی راولېږي د الله په نوم باندې مال ورکي، او بیا وروسته ورته پته ولګي چې یاره هغه سړی د دې حقدار نه و، نو هېڅ خبره نه ده. هغه سړي نه به الله تپوس کوي او دله به الله اجر ورکوي. دا یو روز سوال کړی دی، زما پلار د ډېر وخت نه سودي معاملات کوي او زکات هم نه ورکوي، او د دې ډېر وخت وشو، ډېر کلونه وشو، او زه ورته په مخه نصیحتونه کومه خو هغه یې نه مني. اوس یو کور جوړ کړی دی دې لپاره چې زه واده وکړم او کور ته لاړ شم، او قیمتي کور دی،
ما تجي زدي كنو شيء كما ده ده حرام ودي واغا ده خبره نماني زما ده پر ده جائز دي چیز به دي سکور کی اسی گم چا زما پلار زما ده پر په سودی پیسو باندې جوړ کړي. الجواب اول خدا دي رور تقوا ده او ده الله نه يري دي او دي سه خلق نه سبا ډیر لګي يعني کور پلار بچی را ور کوي ځان له کور او وادو کو دي ته زه او دې به کې دا ته پوس کوي چې دا به جائز یو که نه. دي ته تقوا وي، دي ته الله نه يره وي، او چې کله دي د الله دا يره په زړه کې پرته وه که نه، او د الله سره مینه محبت، نو د دنیا ټوله ټوله دا خو یو کور دی، دا ټوله دنیا او چې د دې په شان سل چنده او سره نوره کې که نه، دا انسان ته د ماشي د وزر په شان هم نه ښکاري چې کله یې د الله سره محبت او د الله قدر دې کو، نو دا اوس د الله قدر دی او د الله تعظیم دی چې یاره زما رب خو زه رسود نه منه کړی یم. سید رسود زه نه کوم، زما پلار خو یې کړی، دا کور ده د سودي پیسو باندې جوړ کړی. دیسې نه الله رانه ناراضه شي، دا د مؤمن سوچ، دا د مؤمن شان. ګوره سود غټه ګناه ده او په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده. هغه سړی چې اعلان هغه کړی دی د جنگ د الله او د الله د رسول سره، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، إعلان جنگ ده الله سر وده الله رسول سر. أو حديث كده في صحيح مسلم كده لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول صلى الله عليه وسلم لعنته إليه فسود خورون كي باندي فبل باندي چه خوري پاغ باندي ده دي پا لیکون كي باندي ده دي پا گواهانو باندي أو دهوي هم سوا ده طول پا دي گناه كسي دي شریک دی. نو دا بینکونه چې کومې فایدې ورکوي په قرضو باندې دا ټول په سود کې دننه راځي، دا ټول په سود کې دننه راځي. او دې باره کې مونږ مستقل جوابونه ورکړي دي یا بعضو بیانونو کې خبر راغلې ده چې که یو سړي ضرورت راشي بینک کې پیسې وښودو ته ټول بینکونه سودي نو څه به کوي، د دې جواب مونږ هلته کړی دی. نو د دې پلار په دوو ګناهونو کې اخته دی، په کومو کومو کې؟ زکات نه ورکوي او یو سود خور دی، او دواړه ګناهونه غټ ګناهونه دي. خو دا خبره یې ده که راجح قول د اهل علم تحقیقي دا دی چې څوک په ناروا طریقې سره مال ګټي، دا مال صرف حرام دی په هغه چا باندې چې څوک یې په ناروا طریقې سره ګټي. خو که د دنې څوک علي په یو داسې لارې سره چې هغه لاره باندې مال اخیسته روا دي، نو د هغې دپاره روا دي. پوه شوې؟ بیا درته وایم، غوږ کېږي، څوک چې مال په ناروا طریقې سره ګټي نو دا مال حرام دی په ده باندې، خو که دی چاله ورکوي یا د دنه څوک علي په روا طریقې سره، نو د هغې دپاره نه دی حرام. اوس مې پوه شوې که بیا درته وایم؟ إلا چې دا شی د دې شي ذات ناروای حرامي، عین د دې شي حرامي. لکه شراب، شراب که دی په خپله علم حرام دي، که بل ورکیم حرام دي، که بلې ته علم حرام دي، ولې ذات حرام دي. یا د غلا یو سامان، یو سړی دی د چانې څه شی پټ کو، نو بیا هغه بل وایي چې دا خو ده په ناروا طریقې سره ګټلی دی، خو په ده حرام دی. که دی بل چاله ورکوي په بل چا خرڅوي په صحیح طریقې سره، نو په هغه خو نه دی حرام. موږ وایي په هغه هم حرام دی چې کله هغه ته پته وي چې ده دا شی پټ کړی دی، ځکه چې دا خو په اصل کې د ده په ملکیت کې نه دی. ښا، دغه شان لکه یو سړی سپی خرڅوي، اصل کې دا شی نجس دی، ذات حرام دی، نو څنګه دی خرڅوي بلې ته علي؟ او داسې پسې بیا زه ډېر مثالونه پېږي. خو که دی یو شی وګټي او دغه شی هغه ذات چې دی یا عین حرام نه دی، او ده دا شی په ناروا طریقې سره وګټو، په ناروا طریقې سره لکه دوکې پکې وکړه یا سود دی یا دروغ وي، دې ته ناروا طریقې وي. په دې طریقو کې یو طریقه استعمال کړه او مال یې وګټو، دا خو د پر حرام دی که نه؟ خو د دنه که څوک په صحیح طریقه علي، نو هغه ته اخیستی شي. مثال
لکه دیو چاله هیبه ورکی هدیه یو سړی دی سودخور دی یو سړی دی مالی ګټلی دی په دروغو ویلو سره او دی راولګي دو یو ملګري له تحفه ورکړه دا تحفه چې د دې ملګري له ورکړه دا د لپاره حرامه وه خو هغه ملګري ته دا په شرعي طریقې سره صحیح میلاو شوې ده د هغې دپاره حرامه نه ده دغه شان پلار باندې لازم دي چې به بچو خرچه وکړي او بچی هغه بچی او بیا خصوصا هغه چې هغوی مزدوري نشي کولی او هغوی ته پته ده چې پلار زموږ سودخور دی نو دیسې ټایم کې دا بچی دا ښځه دوی د دغه مال نه خرچه کولی شي دلیل به ته په دې وښایم کیدی شي بس ته دا مسله ایسه عجیبه ښکاره شي وي چې یاره دا څنګه حرام باندې ګټلی ده او ته وایې دته که په صحیح طریقه میلاو شي دې ته اخیستی شي سو ذهن کې څه دلیل شتي دا دومره سر غواړي الله توفیق نبات موږ خو صرف کینو دا ووایو چې یاره مولیان کته او مولیان بره او یا یو دوه کتابه به ووایم زمانه به ګډ شیخ جوړ شي رسول صلی الله علیه وسلم د یهودو سره معاملات کړي دي که نه دي د یهودو نه قرض اخیستی دی که نه هغه یهودۍ ښځې ورته ګډ هدیه کړی و هغه زهر یې چې ورته پکې اچولي دغه شان نور معاملات د تجارت ته یهودو سره راغلي دي او د یهودو غټ صفت په قرآن کې بیان شوی دی چې دا انتهایي سودخور قوم دی بیا هم رسول الله سره د هغوی سره معاملات کړي دي که نه دا ګرنټي شتي چې رسول الله سلم چې د څومره یهودو سره معاملات راغلي هغه ټول د سود نه سپو نه کیدی چې هغوی سود کړی هغه سودخور خو هغه سود په هغوی حرام و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو ذر تجارت کرے سامان کی تیاغست دے پہ پیسو ہی تیاغست دے کاغوی ورسا تحفہ ورکڑی دا خود تحفی بشکل ورکڑی تحفہ کا آگست دے نو ذکر چی عین دے دیشی کو حرام نہ دے کرے کو جکل عین دے دیشی پک پل آگا حرامی بیا کوئی پہ ہر حال تنیشی آگست دے امید دے انشاءاللہ ایتا سو بھی پوشی ہوئی نو دیرور تا بسو گئی اغستیش کچر تے او پلار راو لگی او زوی لکور جوڑ کی پا سودی مال باندے نو پا زوی باندے سا حرج نشتی چی دے دکا کور نا فائدہ واری زکا چی دتا خوب بطور تحفہ ملاو شوئے دی او گناہ دا سود اگا پا آگا چا دا سود کرے دی نو دی زوی تا دلتا دا ویلے کی گئی چی اس خبر ندا تا پا دے کور کی اسے دیش ہاں الا دا کچر تستا نو سید پا دی کور کی یا نقبل اول دا دی کور پلار لدوم را زور ورکی چا اگر دا سود نبندی گی نو بیا خو خدا دا چی مائلہ تی تیسم کی دیش لگت زوی چی نا تانی نالا ما دا سودی مال دے بس پا دی زمان رب ناراض دے تا خبر کرد دیو مسلمان پا زلو لیکی چیر تو گر زمان سمال شو و دا زمان سا جوان شو چی زوی زمان مال نا قبلی نو کل دی که دا فائدو شی چی آگا دی سود نا توبه و باسی که دا فائده پا که دا ملگره اینی نو بیا خدا او که دا فائده پا که نینی بلکه پلار و تا غوسه کی یا آگا پا خپل معاملاتو که بیا خور ننوزی او خگر ورد کی ایزا که چرا زوی و سرین دیو تلا بیا موقع پوک نصیت که خودی سی بدا زوی بپریدی بیا بدت لار خسپ آشی او خو پا گناهونو که ورنه نوزی اولتا با دا زوی نا خپمی زوی و سر بیاس احسان نور نیشی که ولی کمچی نیجده نکی نبیا دیسی تیم که خدا دا چی دیتی دا کور دا تیوالی پوشوی پا دی مسئله کنن خواه دلتا یو دا مسئله یاده که دا دیر اهم مسئله دا چی یو سره دا که دارو روی چی دیسی حالاتو که بیاس سکه ول پا کار دی کم سره چی سود بندی پیسی او گٹی او دے توبو استقواری نو توبی دروازہ کو ہمیشہ کولا ہوتا عمر گا پوری خدا گئی سر او دا شرط تے چلی دے مال نبزان خلاسی پا دی مسئلہ بندی زا عوام خونے ہیں ما دیر دیسی مفتیانو مالی دلی چاگا پا دی مسئلہ جور ندی پوا مال نخلاس اول زان خلاس اول
ده هغه مال چې دا غینه ځان خلاصول اسان دي. یو هغه مال دي چې سړی استعمال کړي یې خوړلې، لکه اوس یو سړی دی په سودی مال باندې کور جوړ کړی دی، او ځکه کور د ده د اوسېدو ځای دی، لکه څنګه چې دې کس دا کار کړی دی. دته که موږ دلته دا ووایو چې دا کور به م ختمې او دا هر څه به ختمې او دا به لرې کې، کیدای شي دې د توبه درسره ونه باسي. او ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله تفصیلي خبره کړې دي چې خلاصه د هغې دا په مجموع الفتاوه کې وي، کله داسې وشي چې یو سړی ډېره زمانه مونځونه نه کوي، اوږده زمانه پرې تېره شوي ده، کلونه چې د مونځ نه دی کړی، زکات یې نه دی ورکړی، روجې نه دي نیولي، دا ورته پتم نشتی چې دا مال حلال دی او که حرام دی. د نکاح چې کوم شروط دي دا نه خبر، الطلاق د مسلو نه دی نه خبر، او نورې ډېرې مسلې دي، خو دا ده چې نسبت اسلام ته کیږي ځان ته مسلمان وایي. خیال م دی که نه؟ ځان ته وایي مسلمان چل څه دی، منځونه نشتی، کلونه وشو، روجې نشتی، زکات نشتی، نور شریعت مسایل د ته نه دي معلوم. نو که چېرته دې سړي له الله هدایت ورکړي او دې توبه وباسي او ده ته قاضي دا ووایي او عالم ورته دا ووایي چې ستا توبه په دې صورت کې قبلیږي چې ته به ټول هغه مونځونه کوې چې تا پرېښودي دي، او د هر کال هغه زکات به راوباسي چې ټول کوم تا نه پاتې شوی دی، او بیا به دې خپل مال ته وګوري چې په دې کې کوم حرام دی هغه ټول به لرې کړې. نو وایي دې ګورې که توبه وباسي، او کیدی شي ولعیاذ بالله چې کفر بیا د اسلام نه غوره کړي، ځکه چې یو سړی 15 کاله شوي دی، دی یو مونځ نه دی کړی، د روجې نه دي نیولي، د زکات نه دی ورکړی، مال یې سودي دی، مال د دروغو، مال په ډاکو، او ده ورته دا ووایي چې د دې 15 کالو مونځونه به راګرځي، په کال کې یو میاشت روجې دي، نو حساب وکړه د 15 سو شوي دا به راګرځي، زکات به ټول لوباسي، حرام مال به ټول ختمې، او دا او دا او دیسې خبره که ته څه شوه ګرانه شوه. نو دیسې ټیم کې د ده سره دا ګنجایش دي چې بس موږ ورته دا ووایو چې توبه وباسه، الله ته واپس شه، نور ګناهونه بیا ونه کړي، بس او څه چې شوي دي هغه شوي دي. که نه که نه دا اولنۍ فتوا ولې ورکو؟ ها اولنی موږ ورکولی شو، ماته ته ووایي که نه چې هغه مال چې سړی ته ځان خلاصولی شي، لکه یو سړی دی هغه سره یو 15 ریاله د سود پراته دي، ځان له پراته دي، د دینه دې ځان خلاصولی شي، دا 15 ریاله خو دی اوس لګولی نه شي، که رالي ده ته پته دا سودي دي، موږ خو ده ته نشي ویلی چې دا راواله وی خوره، تومره خو ته موږ نشي ویلی، د دینه به ځان خلاصی. خو کور یې پکې جوړ کړی دی، بچول یې پکې کورونه جوړ کړي دي، غټې معاملې پکې روانې کړي دي، هغه شوي دي. نو ما خبره ګورې د هغه مال وکړه داسې نه، زما خبرې له څوک غلط رنګ ورکړي چې د هغې نه ځان خلاصول مشکل دي، ګران دي. خو چې هغه مال حرام مال چې د هغې نه ځان خلاصولی شي، نو د هغې نه خو به لازم ځان خلاصوي. الله سبحانه وتعالی دي موږ ټول د حرام نه لري ساتي، والله سبحانه وتعالی دي موږ په دې دین باندې پوه کړي. ان شاء الله باقي سوالات او جوابات هغه به پر روان نشست کې ورکو. دلته یو اهمه مسله هغې له تنبیه ورکوم، او که چا دې کلیپ جوړ کړو نشر کړو نو ډېره بخښي. د ډېر وخت نه زما د انټرنیټ الحمدلله زه چې استعمالوم د دعوت په اراده، د ډېر مخکې نه ما استعمال کړی ده، خو کله پاڼې ختمې ده، کله آی ډي باندې څوک رپورټ کوي، کله یو شي، کله بل شي، په مخه دا کیسه روانه. نو زما چې کوم فیسبوک کې زما خپله کوم آی ډي وه زما په نوم باندې، په هغې نوم باندې ډېرې زیاتې جوړې شوې، خو زما هغه خپله چې دی هغه نن ختمه شوه، بنده شوه، پتنې چا سره سی چل کړی، بالکل ختمه شو. نو دا خبره یاد ساتئ چې زما خپل رسمي آی ډي په فیسبوک باندې دا نشتی، نه په ټیک ټاک کښتي، نه په بزګي، که چېرته څوک دله دوکدر کوي په دې، او ډېرو خلکو کړي دي ما ته رسېدلي، زموږ خلک خو ساده خلک دي، او چې څوک په چا مئینی هغه بیا ډېر تحقیق نه کوي. زما نوم پرې لیکلی شوی، زما تصویر پرې لګېدلی، هغه ورته السلام علیکم، او خوشحاله شي وګورو ما ته سلام رالېږل. خانو یاره زموږ یوه مسله ده، که ته دې هغه وایي مسله مرسته پرېږده، موږ به د نه ځان قربان کړو.
نو دا غي ناغا خلق غلطي فائدة يلي او ديرو دي سي كري دي ديرو زمان دي خاصو ملگرو تا پتا دا چه خلقو سس چلو نا كري دي نو دا سينة چه زمان دا پنوم باندي بشمار آئیڈیا آنے او پانے او ویڈیو گانے او عرص چلی بلکه نن سبا یو پروگرام راوت دی چه اگه تبول آواز ورکی دیو کس یو منٹ آواز ولا ورکی او بیا به ته په خپل آواز کې خبره ریکارډ کړې هغه بیا حق آواز ته واړئ. ډېره خطرناک زمانه ده، ډېره خطرناک. هرې خبرې تحقیق کوي ښه، لکه که څوک د تکلیف راولېږي که نه، چې یاره دا ستا ورور ستا باره کې ویلي دي، نو ته ډایرکټ بلډ پریشر مه خېچوه. دلته به هم تحقیق وي چې یاره زما ورور به دا خبرې کړې که نه، ځکه چې پروګرام راوتی دی دکه ستا ورور په آواز به خبرې ریکارډ کړې، ستا د ښځې په آواز خبرې ریکارډ کولی شي. د علماو خبره ډیره خطرناکه ده، اوري خطرناکه ده. لکه اوس یو سړی زما په آواز کې کلیپ ریکارډ کی، بالکل زما د آواز به هیڅوک پکې فرق نشي کولی، او پای کې یو فتوا دي سي اور کې چې هغه د شریعت خلاف وي. نو دې دا وایي، نو داسې نه چې بس پړون دغه په هغې یقیني چې بس دا د ویلي نه، تحقیق پکار دی. نو دا خبره مې دې دپاره وکړه چې صرف موږ ته دې خبرې پتهوي، او داسې نه چې څوک دوکه کړی شي په دروغو باندې. الله سبحانه وتعالى زموږ د ټولو حفاظت وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.